د ننګرهار کانال وادي کرنیز اماراتي شرکت اړوند د نجارۍ فابریکه چې له کلونو راهیسې فعالیت کوي اوس پکې د کارونو کچه لوړه شوې. د ننګرهار کانال وادي کرنیز اماراتي شرکت د سوداګرۍ او بازارموندنې اجرایه مدیر عبدالمجید پل وایي د دې فابریکې لپاره لرګي هم د کانال شرکت له 4 ګونو فارمونو راوړل کیږي. نوموړی زیاتوي په دې فابریکه کې د کورنیو دفتري اړتیاو لپاره د بیلابیلو ډیزاینونو لرګین توکي جوړوي چې د خلکو پام یې ځان ته رااړولی. په نسبت د تیرو کلونو نه د فابریکه تاسې خپله چې دا دومره نړیوالې راجلب کړي دي او هیوادوال دپاره دا فابریکه د شوه لکه یو نوې فابریکه چې وي سره دی چې تاسې معلومات هم حاصل کړئ چې دا ډېر پخوانۍ فابریکه ده. همدا علت دی چې د امارت تر راتګ سره خوشبختانه هغه کوم ماشینري چې زموږ غیر فعال وه هغه اساسي ترمیم شوله او موږ فعالیت ته بیا شروع وکړو او فعالیت زموږ تر ډېرو ځایونو تر ډېرو کورونو پورې ورسېده. او په راتلونکي کې د دې فابریکې د انکشاف په برخه کې مونږ کار کړی دی. مونږ راتلونکي پلان کې یو څه عصري ماشینونه نیولي دي او یو څه مو مسلکي نجاران او مسلکي کارکوونکي نیولي دي تر څو دې فابریکې ته انکشاف ورکړو. بلخوا په یاده کارخونه کې په کار بوخت کاریګر غلام غوث او اسدالله له خپل کار خوښ دي او وایي که نوي او عصري ماشینونه په واک کې ورکړل شي کولی شي نور هم پرمختګ او نوي نوښتونه وکړي. او انشاءالله خپل کارونو نه خپل کار نه راضي یو او حلال رزق ګټو او خپل وطن ته خدمت کوو. او موږ غوښتنه دا ده چې دغه فابریکه که فراخه شي نو ماشینري او پرسونل ته موږ ضرورت لرو. موږ په دې څرخ کې کوډبندونه کوچونو خپې د میزونو خپې کټونو خپې دا جوړو. نو هیله مو دا ده د دولت نه ماشاءالله اوس هم ښیي ماشینونه هم ښه دي خو لا په دې کې دا غواړو چې لږ ماشینونه راته عصري سیستم باندې جوړ شي راوړي او موږ پې کار وکولی شو. د یادونې وړ ده چې د کانال وادي کرنیز اماراتي شرکت د نجارۍ ترڅنګ د مالدارۍ باغدارۍ کبانو روزنې او کرنیزه برخه کې هم فعالیتونه ترسره کوي.